ننګرهار والی حیات الله حیات د پولیو واکسین تطبیق او ملاتړ په موخه جوړه شوې غونډه کې د اړوندو ادارو مسؤلین ته سپارښتنه وکړه چې د پولیو ضد واکسین په تطبیق کې هر اړخیزه همکاري وکړي. دغه غونډه چې د وږي پاته ویشتمه جلال آباد شاهي ماڼۍ کې جوړه شوې وه، پکې د عامې روغتیا، حج او اوقافو، اطلاعاتو، کلتور، کلو پراختیا او بهرنیو همکارو ادارو مسؤلینو ګډون کړی و. مسؤلینو د پولیو واکسین په برخه کې د ترسره شوو اجراتو، لاسته راوړنو او ستونزو په هکله معلومات شریک کړل او غوښتنه یې وکړه تر څو د پولیو واکسین پوخخ سهلا پراخ شي. ننګرهار والی حیات الله حیات د پولیو ضد واکسین په برخه کې د مسؤلینو ترسره شو اجراتو څخه ستاینه وکړه، خو ټینګار یې وکړ چې راتلونکي کمپاین ته لا زیات ښه چمتووالی ونیسي. نوموړي د حج او اوقافو رئیس ته سپارښتنه وکړه چې د مساجدو امامانو ته لارښوونه وکړي څو د جمعې په ورځ د خطبو پر مهال ولسونه وهڅوي چې په شرایطو برابر کوچنیان په راتلونکي کمپاین کې واکسین کړي. ښاغلي حیات همداراز د اطلاعاتو، کلتور او یو شمېر نورو سکتوري ادارو مسؤلینو ته هم سپارښتنه وکړه چې په ښار او ولسوالیو کې د خپلو کارکوونکو پر مټ د پولیو ضد واکسین تطبیق په موخه د عامه پوهاوي تر څنګ رضاکارانو سره بشپړ همکاري ترسره کړي. ننګرهار والی حیات الله حیات مسؤلینو ته ډاډ ورکړ چې د بېلابېلو ناستو او غونډو په ترڅ کې به د دې ولایت د نظامي او ملکي ادارو مسؤلینو، علماو کرامو، مخورو، وکیل ګزارانو او نورو ته سپارښتنه وکړي څو د پولیو ضد واکسین په تطبیق کې له ټولو امکاناتو کار واخلي او د واکسین د تطبیق ساحه لا پراخه کړي.